لاندې انځور 80 سانتي متره مربع مساحت لري. د انځور سور به څومره وي؟ د انځور مو مستطیل شکل دی چې اوږدوالی او مساحت یې راکړل شوی دی. غواړو د دې مستطیل سور پیدا کړو. موږ د مستطیل د سور د پیدا کولو لپاره کوم ځانګړی فرمول نه لرو، خو د مستطیل د مساحت د پیدا کولو لپاره یو ځانګړی فرمول لرو چې په دې ډول دی: اوږدوالی ضرب سور مساوي کیږي د مستطیل په مساحت سره. موږ دلته د مستطیل اوږدوالی لرو. د دې ځای څخه تر دې ځای پورې د مستطیل اوږدوالی دی چې لس سانتي متر دی. نو د اوږدوالی پر ځای به ولیکو لس ضرب د مستطیل سور مو نامعلومه دی، مساوي کیږي د مستطیل مساحت یې راکړی دی چې 80 سانتي متر مربع دی. 80 سانتي متر مربع. لاس ضرب کوم عدد به مو کړی وي چې 80 سي؟ د لس سره به مو 8 ضرب کړی وي. د لس سره که 8 ضرب کړو 80 کیږي. لس ضرب 8 مساوي کیږي په 80 سره. یعنی د مستطیل سور مو 8 سانتي متر دی. سور به ولیکو 8 سانتي متر. راځئ یو بله پوښتنه کار کړو. یو مستطیل 24 متره مربع مساحت لري. د مستطیل سور 4 متر دی. د مستطیل اوږدوالی به څومره وي؟ دا ځلې دلته موږ د مستطیل انځور نه لرو. راځئ دا ځلې به یې پرته له انځور نه حل کړو دا پوښتنه. موږ ویلي وه چې اوږدوالی ضرب سور مساوي کیږي د مستطیل په مساحت سره. اوږدوالی ضرب سور مساوي کیږي د مستطیل په مساحت سره. دلته موږ د مستطیل مساحت او د مستطیل سور لرو. غواړو د مستطیل اوږدوالی پیدا کړو. اوږدوالی مو نامعلومه دی. ضرب سور لرو د مستطیل 4 متر دی. ضرب 4 مساوي کیږي او د مستطیل مساحت هم لرو چې 24 متره مربع دی. نو د 4 سره به څو ضرب کړو تر څو 24 سي؟ که چیرې 6 د 4 سره ضرب کړو 24 به سي. 6 ضرب 4 مساوي کیږي په 24 سره. یعنی د مستطیل اوږدوالی مو 6 متره دی. څنګه چې واحدونه دوی د متر په اساس راکړي دي، نو موږ به هم اوږدوالی په متر سره اندازه کړو. د مستطیل اوږدوالی مو 6 متر دی.